تزيد په مخه دي خو دا مونږ نه پرید بس غریب رخصت کا لال مدینه تو دا یوازې په مکه کې پاتې شو چې د دې خاون رونه خبر شو چې زمونږ ضرور نه خو د دې د دې الکانو خور جدا کړه هغې ورلل او ماشوم بچی د دې د غېږ نه روچت کړ وې دا زمونږ وراره دی دې کې ستاسو سم نه کېږي چې ښځه تاسو زمونږ ضرور نه پاتې کړه نو بچی تاسو له کوم ځای درکو نو بچی ته هغوی بوته د خاون رونو نو دې نه د مینې خاوند هم لاړه او بچی هم تلا نو دې غریبې به جړل ټوله ورځ به دا د مکې په کوڅو کې ګرځېدا او کله به غر ته خطه او کله د اونې لاندې او دا جامې به یې د اوښکو نه ډکې یو په دې هم خفه ده چې خدایه زه مسلمان یم او د مکې نه مسلمانان خو ټول لاړل مدینه کې یوازې پاتې دین دا دی چې د مینې خاوند مې ملا او بچی م رانه وشو کېد او رانه جدا شو او نبی علیه السلام هم نشته چې هغه ته وګورم سترګې مې پې یخې شي خدایه دا بس کېږي نو جړل به نو یو ځل د دې خاوند چې کوم رشته دارانو یو سړی په مکه کې ښه سړی و هغه یې دا ولیده چې دې جړل نو د رونو پسې ورغی وی ظالمانو ظلم ولې کوې دې خور له زور ورکوې د ابو سلمه سا خو لاړ مدینې ته بله ښځه به وکړي ظلم دې خپلې خور سره کوې دې مظلومې باندې ستاسو ترس نه راځي ستاسو رحم پې نه راځي چې کور هم جاړي او بار هم جاړي چې دا خپل خاوند سره په بیابان خوشحاله ده او په سفرونو او په هجرت خوشحاله ده نو تاسو یې څه کوئ پس رونه راضي شوې ښځې دې نو هغه سړی لاړ د خاوند رونو پسې او بچی یې ترې راواغېست ویې راکړې دا بچی او ستاسو خور هغه اجازه ته یې ولا ورکړه ستاسو رواندار نو بچی یې دې له ورکړه او ورته وی زه اوس ستا خپله خوښه ده که مکه کې پاتې کېږي که خاوند پسې دی نو دا یک تنها روانه شوه مدینې بچی هغې کې واغېسته او روانه شو دونه اسلام سره مینه ده او دونه خاوند سره مینه ده حالانکه د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته څه د پاسه څلور سوه کیلومتره مزل دی دا هم له دې لکه له دې ځای نه چې سړی لاور ته ځي او دشتې دي بیابانونه دي غرونه دي اوبه نشته ځنګلې دي نور دی سوری نشتا دا بس کوي الله مدد کوي تنعیم و توی چې دا اوس خلق دا کم ځای نه عمره کوي مسجد عائشه او جمعات پکې جوړ شوی دی چې هلته ورسېد نو عثمان ابن طلحه ورسره میلو شو دا یو کافر او ورته وی اخي یو بل پیژندل ځکه مکه مکرمه کې اوسېدل وی ام سلمه وی یو وی څه کې وی مدینې ته ځم نبی علیه السلام او خاوند هغه یاد کا هغوی لځم وی ملګری سره شته نو دې سترګو کې اوښکې راغی الله ته ګوته پورته کوي لا ملګری نشته الا الله وهذا الصبي یو مې خدای ملګری دی یو مې دا ماشوم ملګری دی بل ملګری نشته یو مې الله ملګری دی یو دا ماشوم هغه کافرو په لب کې رحم راغی او ترس راغی بس هغه زر خپل اوښ سملو او د اوښ په ګوډه باندې خپه کېښوده چې دا ټوپ ونه وای او دې ته وی راځه په دې اوښ باندې سوره شه په اوښ یې سوره کړه هغه پلې ونیو او روانه یې کړه دا وی ام سلمه وی زما دې قسم د الله په ذات دی کله دې عثمان نما شریف انسان په دې په مخ د ځمکه لیدلی چې کله به څاروی ستړی شو یا به دې ستړی شو نو څاروی به سملو نو شپه به یې ولو تړله نو دې به لرې لاړه ما ته به یې شا کړه او ما ته به وی څاروی نه کوزه شه نو زه به کوزه شم ما به خپله جت پوره کړم او چې کله به د سفر موقع راغله نو دې به راغې څاروی به یې وتله او لرې به زمانه لاړ او ما له به یې وعده راکړه چې څاروي ته سواره شه نو زه به په څاروي باندې سواره شم نو پلی به ونیو که د ما سره په دې ټوله لار بې د دې نه چې کوزه شه او سواره شه او اوبو ته د جت شته یا نور څه ضروریات دې شته که نه دې نه علاوه د ما سره خبرې هم نه دي کړې او په دې ټوله لار د ما ته کتل هم نه دي حالانکه هغه وخت کې د سړي ښځو ته او د ښځو سړو ته کتل جایز و په شریعت کې هم جایز و د مخ کتل وروسته حرام شوي جایز و په شریعت کې او په جاهلیت کې بهو جایز لیکن نبی دې کې دومره حیا او دومره شریف انسان و چې ده په دې ټوله لار ما ته نه دي کتلې شاب اکلو ډېرې به زمانه لار قبا ته ورسو ورسوله تپوس یې هلته وکړه چې د دې ښځې خاوند ابو سلمه کوم ځای دی وی دې په قبا کې دی
اس سے کم زینا خلقا قبا کی جمعات جوڑ شئی مسجد قبال تاکی دو رکات منس کئی اور دو رکات منس ثواب اللہ دا عمرے پا شکل بدلے چی ارتے و رسولم وی راتوی چی اس دا کدے گا خاوند دلتا دے میں تس کے وی دا واپس لالا مرانا واپس مکی ترا روانش دم را قربانی دے عثمان اکلا وی خلقو ما با خلقو توی چی زد ابو سلمہ خدم او ام سلمہ منم دے وی قسم دے کچھ اعتبار کاؤ اے پتا من یقین نہ کہ تا غا خزے تو خود یو ډیر شریف خاندان سره تعلق لري او د یو ډیر مضبوط خاندان سره او د ډیر لوی خلق لور او خور تا یوازې سفر سنگاو رستو بیا خلق ته پتاو لګی دل چې واقعي ما دا سفر یوازې کړل دغه خاون سره په مکه مکرمه کې مدینه منوره کې اوسېدل او د دوالو ډیر د مینې او د محبت جندو یو بل سره خوشاله جندو اتفاق دا چې خاوند دا احد په غزا کې زخمی شو د ابو سلمہ او چې څنګه زخمی شو نو بیا د هغې زخمونو د لاسه وفاتم شو دا وی وی مینه خو زما او د خاوند وه نو وی ما خاوند د سفر په ځمکه کې مسافر او زخمیم شو شهیدم شو وی بیا چې زما دا خاوند ډېر مظلوم مړ شو او د خپل کور کلي نه بار مړ شو وړل د مینې خاوند مې دی وی مې نن به زه داسې جاړم دې خاوند پسې چې تر قیامته پورې به خلک د هغې قصې یو بل ته کوي داسې به جاړم وی ځان مې جړا ته تیار کړ تورې جامې مې واغوستې او چې مړو پسې څوک سینګ جاړي او کم شکل جوړي هغسې شکل مې جوړ کړ عربو کې دا رواج و چې هغوی به مړو پسې جاړن ساندرې به یې وې لوی لوی چغې به یې وې او د مړي داسې صفتونه به یې شمېرل چې هغه به چېرته مړي سره په دوربین کې م چانې ولیدې اوس هم دا بعضې ښځې دې مړو پسې جاړې چغې وایي ته خو داسې وې او ته خو ډېر بادر وې تا خو ډېر نیک سړی وې مینځ کې هغه د جهان بد عمل یې په مرګ ولې صفتونه یادوي او ته خو ډېر ښه سړی وې که نه او ډېر مونځ ګزار وې مونځ یې هم چېرته نیک کړی یو اختر او بل اختر یې کړی او ته خو ډېر بادر وې مینځ کې چې هغه پټاخې ټوس ورې تختي دا گناہ دے نو شد سخت گناہ دے چی کم صفت پا چاکی نی اوغ صفت والا بیانے کہ پا جن دے او پا مرد دا گناہ دا یوا دیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیسا مننا من شق الجیوب وضرب الاخدود ودعا بدعو الجاہلیہ وی کم خد چی دا ملی پسی مخونہ وی او گریوانو نشلی او دا جاہلیت چگی وی وی دا ما پا طریقہ ندی روان انسان او بل حدیث پاک کی راضی بخاری شریف کی حدیث دے پنور کتابوں کے مشتا کہ کم انسان پس جمدی جاری ان اللہ لیعذب ان اللہ ان المیت لیعذب ببقاء اہلہ علیہ کہ کم مڑی پس لا جمدی جاری نہیں مڑی لا اللہ عذاب ور گئے کہتا سوالو کہ جاری جمدی و عذاب دی مڑی دا ور گئے دا والے نو دی مړي ته پته وه چې زما په دې وطن کې رواج دی او دا ښځې عموما مړو پسې جاړي نو ده ولې دا ګناه نه منې کوله ده به وصیت کړی و که نه ده به ویلي و که م زه مړ شم نو ما پسې ګورې جړا مه کوې ده به ویلي و که زه مړ شم نو ما پسې مخونه مه وهې دا ګناه ده نو که یو سړي دا ووي چې ما پسې به نه جاړې مخونه به نه وهې ګرېوانونه به نه شلوې او بیا م ورپسې څوک جاړي نو ده له به خدای عذاب نه ورکوي دخپل نه هن منکر اوکلا امر بالمعروف یوکو او چې دته پته ده چې زما په کلي کې زما په علاقه کې همدغه رواج دی او د بیا هم څوک منه نه کړل نو الله به ورله سزا ورکوي په دغې سبب به ورله خدای سزا ورکوي چې تا ولې دا ګناه ستا په کلي کې ستا خاندان کې کېدله تا ولې خلک نه منې کول نو ام سلمې رضی الله تعالی عنها وایي چې تور جامې مې واغوست ځان مې جړا ته تیار کړ او داسې به جاړم چې د هغې قصې به تر قیامته پورې خلک یو بل ته کوي ویلې کې یو بله ښځه راله د انسوارو وی هغې هم ځان برابر کړه چې ما سره به اوس ملګرتیا کوي ساندرې به راسره وایي ویلې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تشریف راوړ نو چې رادن نه شو څنګه زموږ کور ته نو وی هغې ښځې ته لګیا شو پښتانه وایي انګورې تا لورې تا ته یې وایم که څنګه دی انګورې ته یې واورو او رولې ما ته وی هغې ته ځکه زه دلمنه او ما ته مخامخ نه وی بلې ښځې ته وایي یا ښځې
دا اغی کور نا چه خدای دو دل شیطان استی دی دو دل نو تو دا بیا شیطان لدن نکه نا گناه ولی که وی بس خدم چپ شو زم چپ شو وی ما تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمال چو مسلمی یو دعا در تخیم غوائی اللهم اجرنی فی مصیبتی خدای پا دی مصیبت کی مالا اجر راکی دا قانون دیو دا قیده دا چه انسان تا مصیبت او رسیگی اللہ پا آغا مصیبت کی دی انسان تا اجر ورکے کدی پی صبر ورکے ہر تکلیف او پا مصیبت تی صبر ورکے اللہ پا پی ثواب در کئی دا بس دا شریعت قیده و قانون دی ریمات ایوی که دا دعا کو چه اللہم اجرنی فی مصیبتی خدای مال پا دی مصیبت کی اجر راکے وخلف لی خیرم منها خدای دا مصیبت چه دا چا دا طرف نو رسید چه دا ما خاون دی نو خدای دا غن رالا بہتر خاون راکے وی دا پیغمبر علیہ السلام دعا وا نو ما خو خام خا پی شورو کرا پا دی دعا باندی اوڑا کی با میں سوچ گو چه دا ما دا خاون ابو سلمان بہتر خاون با بلسوکی جمال بے خدای راکے ما با نظر کو چه دا دن خا خاون شتا نو ما تا با پا نظر دا دن خا خاون نخ کارید خدای دا دن خا خاون راکی را دن خا خاون خونشتا خوی دا حضور پاک دعا وا نوی ما پی شورو اکرلا نوی یقینا چی ما لخده دا خپل ابو سلمہ خاون نا بہترین خاون راکا اگا سوک دے اگا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں خدای قبولک چی کلا خاون دی وفات شو عدتی پورا شو حضرت ابو بکر صدیق غختا بین ازنکم وادخ حضرت عمر فاروق غختا ولی اخیارم وا قابل وا خوبصورتم وا او دیو مضبوط خاندان سر ام تعلقو او اینا زواده نکو یو خدا دا چه ما که غیرت در زیاد ده نو ما سر ار خاون گزاره نشی گول دو امداد دا ما بچی دی دا ما بچی با سوک ساتی او در امدادی چه ما که دیر الوی حیا دا نو ما سر ار خاون گزاره نشی گول او نو دا ار خاون سر گزاره کولشم نو حضرت ابو بکر گوندے سڑی تے انکارو حضرت عمر گوندے سڑی تے انکارو اللہ دا پیغمبر علیہ السلام پا قسمت نکلے وا دا حضور پاک نکاہ کے ناخل شو اور انو دا نبی علیہ السلام نکالا چے ورا سیدلا نو پیغمبر علیہ السلام سرے انتہائی محبتو اور دا نبی علیہ السلام ام دے سرے محبتو دا پیغمبر علیہ السلام کو ٹولو بی بیانو سرے مینہ وا غیر اختیاری منہ دے بی بی عائشی سرے زیادہ وا اختیار نبار لیکن عام محبت دولو بی بیانو سرو خدا دیجی کم سم ربینا و دا نبی علیہ السلام سر صلی حیران شو او دونو خیار بی بی علیہ السلام با سر مشورہ کولا دا حدیبی پا موقع باندے چی کل پیغمبر علیہ السلام دا مکی دا کافرانو سر صلح وقلا او نبی علیہ السلام صحابو تاوی چی سرونم خرائے و ساروی ملال کے دے چیزو اپس مدینے تا نو صحابہ پریشانو اگی ویچی دانسی چا تکی گی من خود عمری پنیت را روان شوی اس با عمری نکو واپس بزو سبا با طول خلق را پسی خنداغانی کئی و پی غورو نبرا کئی چی عمری مو انکو سرو نمو خرے اخو چی عمریو کی خلق سر خرے او عمری مو انکو ساروی ملال کل اخو چی خلق عمریو کی ساروی لالی دا خو با من تا پی غور کی گی و خلق برا پسی پراپیگنڈ کئی نو دا نبی علیہ السلام مخل سوک نشو ارتلے خو چم سر نخرے او نچا ساروے لالاو او نبی علیہ السلام با دیمار صحابہ تاوی چی واپس مدینی تزو ما صلح وقلا دسخط میں اوکا میرا بانیو کے سرون اخرائے ساروے لال کے او صحابہ نکول دا صحابہ مقصد دو چکا نبی علیہ السلام دا اخپل فیصلہ بدلے کی او لر شو پا مکہ کی عمرہ کو حالاکہ عمرہ کم زیکی دلا مکہ خلق طول مکہ دا وسطے نڈکاوا اگی خو نبی علیہ السلام او صحابہ سر جنکو نی پری خودلو جوڑم شوی وا نو علیہ السلام دیر زیاد پریشانو نو دا دی ام سلمی گور بی بیانی و سر نو رمشتا بلچا سر مشورہ نکی نیغ دی ام سلمی خیمی تاورا دی او دیر زیاد غم جنو ام سلمی ورطوی دا اللہ رسولا چا خپا کلی خودی دی حلاک کی ولی خپے سچل دی وی ام سلمی صحابہ می خبر نمانی وی ولی دا اللہ رسولا وی زور تویم چی سرو نو خرائے او ساروی حلال کے او دوی نسرو نخری نساروی حلالی وی خیر دا اللہ رسولا مخفا کے گئتے اگی پا تم دی چکہ اس نبی علیہ السلام اعلانو کی اوی چیزی چی مکی تا ورزو دکہ دا عمری پنیت روتی دی ساروی دی دا پارا زان سر روستی دی چی دا با دا عمری نا پس علالو او تیو سوا پس بوزے
عمره مونږ شو ساروین دلته لالی نو خیر دی الله رسول ستا خبره منی خو دی په دغه تمه دي نو خپه کیږته ما به ام سلمې څه چلو کم به د الله رسول ستا خوخه ده چې دوی ساروی لال کې سرونه دی اخري او واپس مدینه ته لاړ شي وی او ام سلمې دغه می خوخه ده وی دا سه وکړه خیمه نه بار اوزا او خپل ساروی لال کو سر اخرایا نو چې تخ خپل سر اخره بس هغې به پوه شي چې بس فیصله مضبوطه ده اوس ذکر علیہ السلام پل سر مبارک اوخره او چې تخ پل ساروی لال کې بس هغې به پوه شي چې د نبی علیہ السلام فیصله مضبوطه ده ته بیا ګوره چې عمل کوي که نه کوي بس وی ام سلمې ښه مشوره دې راکړه د خیمې نه راووته او نه یې راوغوښت وی راشه ما له سر اخرایا نو حضور پاک له سر اخرم او ساروی خپل نه وغوښتل وی ساروی راولی چې دا لال کم خو چې نبی علیہ السلام سر خریل شروع کړل بس صحابه ونختل یو یو له سر خریو بلبل له سر خری یو یو له سر خری بلبل له په یو سات کې ټولو سرونه وخوړل او ساروی لال کړل او مدینې منورې ته روان شه دا ښکلې مشوره والا د ام سلمې ورکړه خاوند به ښځې سره مشوره کوي ګورې ښه ډېر سړي د ښځو سره مشوره نه کوي او د ښځې رایه ته ډېره کمزورې رایه وایي که ته ورته ښځې سره او ښځې سره به مشوره کوم ولې ښځه کې څه چل مشوره ورسره نه کوي نو څه به کوي دا خو ژوند دی یو خبره دا مشوره ورسره وکړه خو که د شریعت خلاف دله مشوره درکوي بیا پرې عمل مه کوه که د شریعت موافق دله رایه درکوي د شریعت د وینا مطابق نو خو ډېره ښه خبره شوه او که د شریعت خلاف یې دله رایه درکړه بیا به نه منې ګورې دا یو مسله پکې شته بني اسرائیلو کې یو سړی و یو پیغمبر سره نږدې تعلق و نو دا او ډېر نیک سړی و نو د هغه پیغمبر په خوله باندې د الله نه یو درخواست وکړه خدای قبول کړ هغه درخواست دا و چې ستا درې دواګانې به خدای قبلې چې ته څنګه غواړې که ته وایې چې د دې اونۍ نه دې سره زر جوړ شي نو به جوړېږي او که ته وایې چې یاره دا اوبه دې راته ټول سره زر شي اوم به کېږي بس چې درې دواګانې ته څنګه غواړې نو ستا به خدای قبلوي د پیغمبر په خولې دا وعده وشوه راغی ښځې سره یې مشوره وکړه چې ښځې درې دواګانې مې الله قبلوي چې زه څنګه غواړم هغسې به قبلوي اوس وایه که نه چې څه دواګانې غواړم نو دا مشوره خو سنت ده لیکن ښځې مشوره غلطه ورکړه خځه وته وی سړیا زه خو دې خځه ام کنه وی خو خځه ام کنه ولې مې نه خو یو پکې زما شو دو پکې ستا شو دا یو پکې مال هغه د څه دوا غواړي وی مال داسې دوا غواړي چې ستام پکې خیر دی خو ډیر ښه خبره ده چې داسې دوا چې زما پکې خیر دی خو وایا وی دا دوا وکړه چې ما خدای واپس دا اتل لسو شلو کالو پیغلې کی او داسې خشته شمه چې په دې ټوله علاقه کې زمانه خپل خځه بلنی دا خزو خو حسن القوخی که دا بوده شی بوده او دا اتیاو کال او مرتو رسیگی نوم سپین و اختی نی خوازان لنکری دی پوری که خو خامخا پوری که او دا جمعه پشپا خو رانجا دو چه تتیلی رانجا خو را دا طول دوی گران کلل او نکری دی خو بازار که شاٹ فی دی بوده گانو خوزو دلازه چې خدای مې دا اتلسو کالو پیغله کې او تاسې ښکلې چې د ټوله علاقه کې زمانه خشته بلنی سړی ورته وایي ښه څه دی موږ خو د سلو نه اوړېدلې یو بوډاګانې اوس ته مرګ ته نږدې یو اوس ته بیا واپس ځواني غواړې پرېږده چې د جنت پرې غواړو تا له غواړم ځان له غواړم بچو له غواړم سلا کو چې په دې درېو دواګانو څوک غواړو بس ښځې ورته په مخ سر راکېښه انما کرهن لتزول منه الجبال د خزو د مکر خدای داسې دی کنه که غر په دوره کې دی نو د خزو په مکر او په سکیم به دا غرم ټوټې شوی په سر یې کېښود او په مخه او چغې او سورې او ته زما سنګ خاوند دی او زه ستا ښځې موضوعاني مې درسره زړه کړه او یو دوا د استاد دوه وایي لاله چې څه غواړې غواړه کنه دا یو پکې زما شو زما دوه لقطه باندې نشته بس سړی را مجبوره کړه ګوره که لږ سړی ټینګ شوی نو خبره ټیک وه سړی را مجبوره کړه ویا خدایه زه درې دواګانې یو پکې د دې ښځې شو دا ما دا ښځه واپس د اتلسو کالو پیغله کې او داسې پیغله چې په دې ټوله علاقه کې د دې نه ښکلې ښځه بلنی نو خو د پیغمبر په خولې وعده شوې وه هغسې خشته شوه پیغله م شو ښکلې م شو خشته م شو یو دوا خو لاړه چې خشته شوې او سوره دې تېرې کړې نو خاوند ته کېنه سړی یو خبره کوم وایه داسې کار دی چې ته بوډای قبر کې د خپې پرتې
او ما ته وګوره زه خو ځوان یم ما له طلاق راکړه ښځې دا سړی نه نه زما ستا جون تېرېږي ځان ته به ټوله شپه ټوخېږي ټک ټوخ دې جوړ کړي تا سره مې یو ځل ځواني زړکړی بیا نشم جلولی بل کار کوه ځان لچې د بوډۍ ښځه ګوره تا سره د جون ته ما ته مه ګورو ځان ته به انصاف دی د جون نشم تېرو ما طلاق راکړه چې د ځوان خاوند وکړم ښځې دا ما دوا ډېره کول چې ته ځوانه شوې پېغله شوې دا ما ډېره کوله خیر ښځه ورته وایي چې نه بس که نه راکړې طلاق دغه یې دنه لاړم شرم دې چې ستا په نکاح کې مو دنه ځم بس ما له طلاق راکړه نو هغه سره خو دوه دواګانې پردې پرتې وې بس وایي خدایه دا دویم هم دې دپاره ورشه کوم داسې بوډی که داسې چې په دې ټوله علاقه کې د دې نه یو بدرنګ او بلا شیشه کبل سخات یې چپله او دا جورابه مخ او ښه بوډی شي چې ښه بد شکل شي نو خدای خو وعده کړې وه بس اومک قصې بوډی ته جوړه شو ښه بوډی شو دا سترګې دا روزی راوغورځېدې سترګې پرې پټې شوې او مخ یې وبید او دا لاسونه هم چپل او دا خپې هم چپل او بد شکله شی ته جوړ شو او چې ښځې وکتل چې دا ما نه څه جوړ شو د مخ نه مې څه جوړ شو لاسونه نو سړي ته یې په مخ سر راکېښودل یې سړیا په ټوکو نه پېږي ما خو راسره ټوکې کولې ستا غوندې خاون ما زما بل شته په ټوکه نه پېږدي نو دا یې رانه څه بلا جوړه کړه دا خو مان اوس ماشومان یېرېږي هلته اوښیان وپسې راغله کوتک یې لاس کې نیولې دي ولېږه او سرمن دې وباسو ستا دا پیري مریدي چې دا دادې نه دی زمونږ په دې خور تجربې کې درس برګي دې لپاره ورسېږي چې زمونږ د خور نه کله جینۍ جوړه کړې دي بوډۍ جوړه پرېږدو کې نه سم سرمن دېنه وباسو خدایه دا اوس پسې مصیبت وړې اوس به څه کوم بس یو هغه مخکې چې څنګه وه هغسې که نه پېغله نه او نه داسې بس هغه مخکې چې څنګه وه غریب خو مجبور خدای ته لاس اوچت کړه خدایه بس چې مخکې څنګه وه بس هغسې کا درې واړه دواګانې په یوه ښځه کې لاړه او ښځه او مغزې پاتې شو ځنګ وه دا ولې دا د ګنا په مشوره عمل نو شریعت وایي د ښځې سره مشوره وکړه بلکل کور کې مشوره به کوې د کور په کار کې بعضې سیزونو باندې ته نه پوهېږي او ښځه ښه پوهېږي روژه درله راوړم هغه راته وایي چې پلانکی نمبر راوړه که ته په خپله خوښه راوړې نو ممکن نه چې هغسې نه پخېږي څنګه چې د تا هغه یاد دی یا مثلا سبزی راوړه نو چې راته څه وایي د کور خاوند هغه ده د پخلي خاوند هغه ده یا غوړي تیل راوړه یا د کور په جوړولو کې آبادي جوړه نو زه تم پکې اوسېږي او ښځه هم در سره اوسېږي نو مشوره ورسره وکړه څو کوټې جوړې کړم برنده څنګه جوړه کړم یا لور ورکړې چاله په نکاح نو ښځې سره خامخا مشوره وکړه بعضې خلک د ښځې سره مشوره نه کوي ښځې نه بې مشورې ورکوي دا هم بری ګناه ده چې څنګه ستا لور ده د ښځې هم لور ده کړه د کور په چار ته دومره نه پوهېږي لکه څومره چې ښځه پوهېږي نو ښځې سره مشوره وکړه او ښځه د خاوند سره مشوره کوي یا زوی را واده کوي نو ښځې سره مشوره وکړه ځکه د جینۍ په خصلت او په خوی سړی نه پوهېږي د جینۍ په خصلت او په خوی ښځه پوهېږي ډېر داسې شوي دي سړی وایي زه خپله رویره کوم او ښځه پرې خفه وي او وایي چې نه د دې خوی ټیک نه دی خوی خراب دی سبا ما سره جګړه کوي چې هم حق جینۍ واده کې کور کې هم دی جوړ نو دا قانون دی چې کوم څیزونه د کورنۍ چارې سره تعلق لري په هغې کې لازمن سړي له پکار چې ښځې سره مشوره کوي او ښځې له هم پکار چې سړي سره مشوره کوي د زامنو د لوڼو متعلق یا کاروبار هم شروع کړي په کاروبار خو ښځه نه پوهېږي خو هسې ورسره مشوره وکړه به پرې خوشحاله شي دا ورته یو مثال درکړم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان پوهه د بل چا وه لویه پوهه خدای ورکړې لوی علم الله ورکړې او بل الله سره ډېر تعلق و اوس موږ خو چې ګورو قرآن به ګورو یا پیغمبر حدیث به ګورو یا د فقه مسله به ګورو نو یا به پې پېږو یا به پې نه پېږو او پیغمبر ته خو به کوم ځای کې چې مشکل راغې فوراً به جبریل علیه السلام راکوی شو او که جبریل علیه السلام به رانغې نو زړه ته به الله فوراً القا وکړه نو ته به ولا خدای هغه شی هغه مسله فوراً ور واچوله لیکن سره د دې دومره پوهې او سره د دې چې وحی به ورته راتله بیا به هم نبی علیه السلام د صحابو سره مشوره کوله او قرآن کې به ته الله وایي وشاورهم فی الامر چې ته د صحابو سره په کار کې مشوره کوه او فیضا اعظم تا چې کله بیا د مشورې نه پس فیصله کوي نو فتوکل علی الله بیا په انسان په دغه مکو بروسا بروسا او پچا کې په الله وکي مشوره کې یوازې دا خو فایده نه چې د بل پوی نه به ته فایده والي مشوره کې دی چې مرګری به خوشاله شي چې په اعتماد دی مرګری خوشاله شي چې په اعتماد نو خذ سره مشورات مسنون ده
دا سنت تا که مشوره دا لخدر کلا عملو کا که دا شریعت خلاف در کلا عمل بنا که دا دیگو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لالا او ام سلمی سر مشوره او اگه ولی سم رخ کل فیصله ورکلا او پاقا فیصله نبی علیہ السلام پورا نمالو کا صحابم خوشحاله و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوشحاله بہر کیف نبی علیہ السلام دے سر دا پیغمبر علیہ السلام دا غو دا پیخت مبارک او اگر پیخت مبارک دے دان سر ساتلی چاوتا وی نبی علیہ السلام خطا سر پکور کے دے نجی پیغمبر علیہ السلام در سر پکور کے دے دول پیغمبر در سر پکور کے دے نستاد نبی علیہ السلام دے ویختو مبارکو تس ضرورت دے اللہ اکبر ناورتا سوئی وی کل حضور پاکو پا سفر بمزی کن کل ببلی بی بی سرامی کن نداد نبی علیہ السلام دا ملی و دا محبت او دا پیغمبر علیہ السلام باندی دا ارمان دا رجول دا پارمازان سر ساتلی دون محبت او چی کل زملش ما دا به زما وصیتی چې ما سره به په لحد کې د کفن د پاسه په خپل وجود د پاسه د پیغمبر علیه السلام دا ویښته کړي ټوله په جزد نبی علیه السلام خوښه ده وفات نه پس حضرت ابولو بابا رضی الله عنه یو ځل غلطي شوی نو ځان یې جمعه ستنې پورې تړلې نو صحابه نبی علیه السلام ته سفارشونه کول دې صاحب دا سړي خو اوبه بندې کړي دي په ځان باندې ډوډۍ په ځان بنده کړې ده او دونه کمزوری شو چې نږدې ده چې د سترګو نظر یې لاړ شي ختم شي مهرباني وکړه ما فیکا حضور پاکو فرمایل وی تاسو ماله کار ګورئ د خو ما ته ځان نه دی تړلی د خو ځان خدای ته تړلی دی چې خدای ته ځان وتړه او زه ورشم او زه یې پرانیزم نو که خدای ما ته غوسه چې دی ما ته ځان تړلی وو که تا ته نو بیا به څه کوم داسې مثال یې زه ورکوم لکه یو سړی په سپریم کورټ کې اپیل وکړي نو هایي کورټ د هغې فیصله کولی شي بل عدالت کې دې اپیل وکړه سپریم کورټ کې نو لاندې عدالت د هغې فیصله کوم ځای کولی شي ته خو بل عدالت کې اپیل کړی دی ستره محکمه کې سپریم کورټ کې اپیل کړی دی الله ته ځان تل زما شکایت دی اوس پړه ما له به راغلی وو چې د الله رسول ما نه غلطي شوې ده نو ما به ورله د خدای په دربار کې معافي غوښتې وه او قران کې لم دقسی ویلی دی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحيما کله یو انسان نه غلطی وشو ګناه تی وشي دی بلاول له خدای نه معافی غواړي بیا به ورشي نبی علیہ السلام نو پیغمبر علیہ السلام ته به الوی نو نبی علیہ السلام به ولله الله نه بخنه غواړي الله نہ معافی او پیغمبر علیہ السلام تکینے ولا سفارش کی اللہ پر دربار کے لوجد اللہ تواب الرحیم خلے پاک بے توبہ قبول کی مجید رحم بن پیو نو قانون خدا او کہ دے مال را غلی وی نو ما بولا خدا نے درخواست کڑو دے بخدا معاف کڑو نو زی بائی پاس کم پرے خودم او اللہ تے جان اس پرے پیش ہو دے پیش دش پہ پشمنی نبی علیہ السلام مبارک پاس دوڑے جات خوشالو حضرت ام سلمہ با نبی علیہ السلام تا چی دبا تحجد کل نو ابو تمخ کی پرتاوا نزدی ابو تپرتاوا ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرمائی وی چی کلا با نبی علیہ السلام سجدہ لگولا سجدہ نو یہ وجود بے دما وجود سر لگے دا وی جات خوش آلو وی میں چی دا اللہ رسول خدای دی طول عمر و خاندوا سو چل شوی دی وی ام سلمی دا بولو بابا توبہ خدای قبول اکلا میں چی اللہ ما خلکو تا چی پرینیزی او صحابه خوشاله شي وینو مسلمه په قلار کې نو په خلکم خوب ګډوډ شي او موږ هم خلک د خوب او باسي او تهجد نه وو باسي لکه صبر وکړه چې تهجد یو کل نبی رسول الله جمعه تلار او صحابه راځل نو قران شریف کم آیت کې دا بولو بابا د توبه په حق نازل شو هغه آیت یې لوست صحابه اوس کړ او سلطم جمعه کې اوس تند اوس توه ابي لو بابا چې کم ځای کې ستنه پورې غزان تلل په هغه ځای باندې هغه وخت د کجور استنوا او دا دغه اوس تند هغه ځای باندې اوس جوړل دلی یو غلام و سفینه نومیو اغا دیر خدمتگارو نو دیو تاوی ازادوم دیخو پا یو شرط اره خوشحالش وی پسی شرط میں داده وی پا دی شرط دی ازادوم چه تا ازاد شو بالکل دما دا غلامه نگو تی خود تبا دا نبی علیہ السلام خدمت که اغا تاوی چه کتم ازاده و کن ازاده ما خود نبی علیہ السلام خدمت تا پارا
خدا خدای نه سوالو نه کړی زبا دا نبی علیہ السلام نه جدا کیږم څنګه که دا شرط تیرا باندې او لګو کړی ونه لګو زه د پیغمبر علیہ السلام خدمت کو دا ما لپاره ډېر لوی فخر وی ښه زما له طرف نه اثا دی زما خدمت مه کوه خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خدمت کوم او د بیبیانې د نبی علیہ السلام جوړلې وې جوړله کې حضرت عائشه صدیقه وه حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها وه او څنورې بیبیانې وې او بلې ډلې کې حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها وه حضرت میمونه وه حضرت سوده رضی الله تعالی عنها وه دا دوه ګروپ وو ګروپ نو د یوې ډلې مشره پکې حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها وه نو چې هغه بیبیانو به پیغمبر علیه السلام سره څه قسمه مشوره کوله یا به خبره کوله د دې په خولې به ورسره خبره کوله ورته پته وه چې دې سره د نبی علیه السلام په نسبت د نورو محبت هغه غیر اختیاري محبت زیات دی دې ته به یې الوې نو دې به نبی علیه السلام ته الوې ځکه یو موقع کې صحابه ته خو پته وه چې د حضور پاک د بیبي عایشې سره مینه زیاته ده هدا زړه نه بار ګورې ښه غیر اختیاري نو چې کله به نبی علیه السلام د بیبي عایشې سره نو خلکو به هدایا راوړل تحفه وړاله نو بیبیانې راغونډه شوې ام سلمې ته یې وې چې ته داسې کار وکړه چې نبی علیه السلام ته ووایه چې د صحابو ته اعلان وکړي چې زه کومې بیبي سره یم نو ماله تحفه راوړی یوازې د عایشې په کوټه کې چې هلک راوړي تحفې وو چې نورو بیبیانو سره یې نه راوړي نو چې ام سلمې رضی الله عنها له نبی علیه السلام راورسېده نو ورته یې دا خبره وکړه نو هغې ورته ونه کړه بیبیانو یې تپوس وکړي الې ورته ووي بیا وایي ما خو ورته خبره وکړه خو حضور پاک ډوغه ګونه کړه وایي ښه چې بیا دله راشي بیا ورته ووایه چې تر څو یې جواب نه درکړی وای به ورته نو چې بیا نبی علیه السلام دی له راغی نو بیا ورته ووي نو بیا جواب ورنه کړه بیبیانو ته بیا تپوس وکړي څه یې درته ووي وایي څه یې مونه وایي وایي بیا ورته ووایه نو چې په درېیم ځل نبی علیه السلام راغی دې ورته بیا ووي وایي د الله رسوله خلک تاله تحفې راوړي چې د عایشې په کوټه کې نو دې خلکو ته اعلان وکړه چې د کومې بیبي سره یې ماله تحفې راوړی یوای دا عائشه په نمبر کې نه ار یو بیبي سره چې مو تحفه څوک راوړي راوړي دي حضور پاک دې ام سلمي مال دا عائشه په حق کې ماتا خبرې مکاو ما مخه پکاو مې قسم دې زه چې د کومې بیبي سره په بستر کې پروت يم نو وحي نه راځي او چې عائشه سره په خپل بستر کې پروت يم ګوره بیا وحي راځي بده کې خبرې مکاو او بل دا خو ما خلقو ته نه دی ویلي چې په ما غاله په بندر نو ته خلقو خپل اخو خاله او ستاسو حقوق ما پوره ساتلې دي کنه او ستاسو حقوق خدای الله رسول مونږ له پوره راکې نو چې دا خبره وره دا نو فورا په جلا شو وی دا الله رسول د خدای ته توبه واس اتوب الی الله ور خدای او د خدای رسول ته توبه واس نبی رسول مته نه خیر دی ما ته پته لري چې تاسو نور بیا نه ویلي هغه نو ما اند کړي دی او د الله رسول نو زمرونو دا د نبی علیہ السلام مبارک قریبه بیبی واو ته محبت یو همیشه به دی په هفته کې درې روجې نیول یو به د ګل دروازې روجې نیوله یو به د زیارت دروازې روجې نیوله او یو د جمعې دروازې اوس هم عربو کې دا درې روجې روجې عموما خلک ډېرې نیسي د ګل پر ورځ ماښام نه پس د رستخانونه خواره شي نفلي روجې نیسي او د زیارت پرد نفلی روجا نبی علیہ السلام فرمایل با وی د ګل پرد د افتی عمل بر الله تخیجی او د زیارت پرد مخصوص عمل الله تخیجی او جمعه روز خو برکتی د عبادت روز ده نو دا دری روزی با دی مستقل روجی نیولی او د حبشه حالات به نبی علیہ السلام تا بیانول حبشه کی وقت تیر کرو اگر حالات به نبی علیہ السلام تا بیانول پا دریش پیت هجره که پسلور دی اتیو کالو پا عمر که دا وفات تا او دا وفات نه پس او حضرت ابو هريره رضی الله عنه په جنازه کړل ده نبی علیہ السلام دا وفات نه پس یو خوب لیدي خو ناشنا خو د کربلا دروازه کربلا میدان کې چې حضرت حسین رضی الله عنه سره داغه خاندان نبوت د ګلونو سره شهیدان شو دی یو خوب لیدي ودا وا او را پاسه ده وړه رب ته حال او پریشان وا او جړل چاته می سلامي وله وی نبی علیہ السلام په خوب کې ولید وی دا پیغمبر علیہ السلام پا دی وجود دولی وی دولی او اخت مبارک که دا خور و ننک و خور پہلو تے وی او سر مبارک که ببرو او دی لاس که وصل شیشه وا او پا اگر شیشه که وینا وا وی مو دی که دا اللہ رسول دا پتا سی جل شوی دی ستا خو طول وجود باندی خور دی او سر مبارک دی ببر دی او دولی در باندی
او دا لاس کې په دا شیشه کې وینه ده سره وي ماته وی چې ام سلمې شهید تو قتل حسین آنفا دا حسین قتل ته حاضر شوی وم حسین شهید شو دا دا وینه او دا دا غسری خوري د کربلا یاره چې کوم ټیمې خوب لیدي و هغه ټیمې نوټ کړه چې کله وروستو پخو اخبارونه رسالې موبایل خو نو هغه زمانه کې چې وروستو پته ولګېده عین هغه ټیم کې حضرت حسین رضی الله عنه شهید شوی وو زما وروڼو دا بیبیانې دي زما د خبرې مقصد دا و چې ښځه یوازې دې له په کور کې نه ده پیدا چې دا په کور کې صرف د خاوند د چایو د ډوډۍ او د اوبو د جامو د ځای د جارو کولو خدمت کوي او نه په دې دا د خدای نه خلاصېدی شي ډېرې ښځې دا وایي د کور لږ کار دی او سار نه پاسه ماښام وګورې مېړه ستړی شي دې که زه عبادت کولی شم د سړي لږ کار دی سار نه چېوځي ماسخوتانه پورې څونه ډیوټۍ کوي څوک په دفتر کې ناست دی نو څوک بوټ کوي نو څوک چاري کوي نو څوک لګیا دی مزدوري کوي څوک دکان کوي د چا د سړي بار خدمت د کور دننه خدمت نو سړی په دې خدمت د خدای نه خلاصېدی شي چې عبادت به نه کو عبادت به خامخا کوي دا رنګې ښځه به هم کوي دویمه خبره ده رمضان متعلق درته وایمه رمضان متعلق خو پرون په رضالو کې میټنګ شوی دی او هغې چونکې د میاشتې هېڅ قسمه د جمعې د شپې شهادت پیدا نه شو هېڅ قسمه نو هغې فیصله دا کړې ده چې سبا د خالي په ورځ به میاشتې ته کینی هغې به نه کینی تاسو به کینی اکثر تاسو میاشتې دل خو په تاسو دي ګوی به بیا اوله موله راوړی نو د خالي په شپه باندې دا ګورې میاشتې ته کتل سنت دي ښه هسې د غوندې وګورئ کوټې ته وخیږي چت ته وخیږي وګورئ دا سنت دي د خالي پرواز او د اتوار په شپه بېګاله د خالي شپه ده کنه بېګاله نه سبا شپه سبا شپه د خالي ورځ او د اتوار په شپه به میاشت کتی شي که میاشت ښکاره شوه نو د اتوار پر ورځ به روژه او که میاشت ښکاره نه شوه نو د ګل خو د حقې روژه ده دا خو د میاشتې خبره بل د رمضان متعلق به انشاءالله آینده جمعه کې درته پوره تفصیلي بیان وکړم اوس صرف دونه وګوره چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رمضان میاشت دا ډیره د برکت میاشت ده په دې میاشت کې د الله قرآن نازل شوی دی دا هغه میاشت ده او آسماني چې څومره کتابونه دي دا د رمضان په میاشت کې نازل دي په دې میاشت کې د نفل و عبادت د فرضو برابر دی نبی علیه السلام فرمایي او د فرض و عبادت د او یو چند برابر دی زکات که تا په نورو میاشتو کې ورکړ غاله به اخلاص شي ټیک ده خو که په رمضان کې دې ورکړ نو دومره ثواب به دی شي لکه د رمضان نه بغیر چې تا اویا روپۍ ورکړي یوې روپۍ باندې د اویو روپو بدل خلاصېږي نو د فرض یو په اویا او نفل ده فرض برابر ثواب لري نبی علیه السلام فرمایي دا شهر الصبر دی صبر ده چې ځان به بندې ګناه به نه کوې خواهشاتو نه به ځان بندې خوراک سکاک نه به ځان بندې شهر المواسات دی وایي یو بل سره خیر خیرګړه کول پکار دي چې کوم مالدار خلک دي په خپل ګوند کې غریبانانو سره خیر خیرګړه وکړي او جماعت دی والاواله دا مالدار وړو والاواله ډېرو خلکو سره برو جماعت ابني غریبانانو سره ډېرو خلکو سره پېشمني ابني نو چې د چا په ګوند کې یا په رشته کې لومبې حق د غریب ګاونډي دی او د غریب رشته دار دی نو وګوره غریبانان په ګوند کې چې کوم غریبانان دي چاله وړواله چاله کجورې او جماعت لاواله چاله شربت والے چې ستا بچي ته لس سیزونه پراتي هم د مسلمان بچی دی او هغې غریب ته د شربت دا رقم نه لګي نو خدای به دنه ګورې د قیامت پر ورځ تپوس کوي او په دې مه یارېږې نبی علیه السلام فرمایي زه نه وایم وایي دا هغه میاشت ده چې د مسلمان روزي پکې خدای فراخه کوي او فرمایي علیه السلام وایي چې چا یو روژه دار له روژه ماتې ورکړ دله به خدای پاک درې اجره ورکړي درې اجره کم دي یو به ورته خدای ګناه معاف کړي یو دویم الله به سټ د جهنم د اور نه آزاد کړي او دریم سری چې دا هغه روژه داري څومره ثواب کېږي دا هغه به نه کمیږي د هغې برابر ثواب به تعالی خدای پاک درکړي نو صحابي ته پوس کوي وایي د الله رسوله مونږ سره خو روژه ماتې نشته غربت دی نو څه وله ورکو وایي که د سره بل څه نشته یو ګوټ پی ورکولی شي او که ګوټ پی نه یو ګوټ اوبه وله ورکه خو روژه ماتې بل مسلمان له ورکه دا عرب تاسو په رمضان کې ولاړ شئ په مکه مکرمه مدینه منوره کې وګورئ خصوصا په مدینه منوره کې قسم دی عرب دومره خیراتونه کوي په دې میاشت کې چې د حد نه وته او نبی علیه السلام فرمایي دا لومبې لس ورځې د خدای رحمت اوله رحمت واوسطه مغفرة نمیان دا لس مغفرت دی واخره عتق من النار او اخیری لس ورځې
دا د جهنم د اور نه ازادي دل نورو نور د رمضان متعلق بیان برته ان شاء الله د جمعه کې وکم خدایو خبره ده ان کې واچوي تراوی کې څومره دي شوق سره کوي بالکل شوق سره دکا دمن خلک یو ګډه شربتونه زیات اوس کی او پکوڑے کبابونه زیات استعمال کی پھر دکا کې شنو بیا تراوی ته شوق نه خوراک لگ کم کوي لگ معمولی تراوی ته شوق نه او ختمونه پکې وکي با قاعده قران شریف ختمونه پکې مستقل وکي یو حدیث کرا دی کہ نبی علیہ السلام مبارک پر منبر کے ناس وی آمین کہ پا دوئے میں پولے کے ناس اگی با پدرے میں پولے کے ناس دل کہ پا دوئے میں اخبا مبارک کے خود بے وی آمین وی پا دوئے میں کے ناس تو بے وی آمین صحابہ یہ تپوسو کہ دا اللہ رسول دا دری دل آمین دی ولی ہوئی دعا وہ انہ لے دا وی جبریل علیہ السلام را آگے وی چی ما دا لنبے پولے با نخبا کی خودا وی اگوی چی دا چا مور و پلاری یا دوالا یا یو او دی دمر خدمت دا مور پلار اونی کی جزان پی جانت تاورا سی نخده ری حلاک کی ما بی امین نو چی پدوی ام پولای میں پکی خودا نو بی اوی چی ستانم سو پواخ لیو دی پی درود شریپو نوی دی دیم خده حلاک کی او دریم چی پر رمضان میاش پچارا علا او دی دمر عبادت اونی کی جزان پا خده اونو بخی دی دیم خده حلاک کی نو گورا دون عبادت بکوی جزان پا خده او بخی او کدونم اونی کنو گوری خیرہ جبریل علیہ السلام کری دا آمین پیغمبر علیہ السلام ویلے دی دے خیرے دا بس قبول قبول خیرہ دے کہ درہ درہ سے سوال نہ پیدا کیے گی روجہ خپا شوق سرونی سے دے صحابہ دے روجو متعلق بیان برتا دے انشاءاللہ اندے جمعہ کو خشوق سر اقبل روجیو نیسے تراویو کے نفلو نہ پکیو کے ختمو نہ پکیو کے دا قرآن شریف غیبت اور دا گناہ نہ پکی زانو ساتے اور کوشش ہو کے کہ دروازے خمد دار خط تلاوت دا قرآن شریف سار مازیگر ماسپخین خلق اسم پر روجہ کی پر نسبت دنورو میاش روزگاری او دشپے ختم او تراوے او بلدہ میرا بانی کہوے چھے خصوصا در روجہ ماتی او در پیشمنی لخیات ساتے اے روجہ ماتی خمومن خلق احتیاط کی او پیشمنی اکثر چھے بانک شروع شی نو در خلق کوئی شابی اوبرا اولے اگر در بانک شروع چھو بانک خود سبا خطون پس وی نو در سبا خطون پس و بونس کے گوارے یو من دو من تا اختیاطن مخکنن سبا گلے ار چاہتا رشتا و موبیل خو پار کور کشتا ٹیمونا معلوم کی اقبل نو دا سبا خطور یو من دو من تا مخ کے روجہ بندہ وے ایوی بچی میں نشتا مائل رور زویرہ کردی مطالب بشیرے کے سخو کم دی دا ریرہ مشور مصر